وای چې جمعات کې په منبر ناس مولا خپله قیصه وکړه بهر د پیزارځای سره چا خپله قیصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قیصه وکړه او زه غلی پاتې نه شوم زما خپله قیصه وکړه نو لږ واوره مولا پکې د مستو هورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جمعه پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبر یې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې او یو دی لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کیږي او زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کیږي په دې زخمی وجود هره بلا تجربه کیږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیاریږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا غږیږي که څوک پې خفه کیږي او که څوک پې خوشحالیږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی او بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی